باجوړ کې د امن لپاره د جرګه په داسې وخت کې شوې چې د وسلوالو طالبانو او پاکستانی پوځ ترمنځ پورستون خطو په محل په لویسم سیمه کې یو 9 کلن ماشوم وژل شوی چې له عملي په سیمه کې خبرګونونه راپورته شوي دي. په جرګه کې قبایلی مشران د سیاسي ګوندونو استازي او د سیمې ګڼ شمېر کسانو ګډون کړي چېرته چې د امنیتي وضعیت او د روانو عملیاتو په اړه خبرې وشوې. زمونږ چې کومه انتظامی کمیټه ده د باجوړ امن جرګې هغه به راغواړو هغه مخې ته به دا تجاویز ږدو که آیا هغوی پکې کمی کوي یا پکې زیاتی کوي نو د هغوی په مشوره سره دا ریټن تجاویز چې کوم دی موږ حتمي شکل به ورله ورکړو بیا به موږ یو غټه ګرین قومي جرګه راوغواړو او په هغه جرګه کې به موږ په دې لیکلو باندې د ټول قوم نه لیکل غواړو هر سړی به پرې دستخط وکړي او دا دستخطونه چې کوم دي دا به یو دستاویزي شکل شي نو دا به موږ بیا خپل صحافیانو ته خپل مقتدر قوتونو ته خپل ادارو ته خپل فوج ته ټولو ته خپل سیول انتظامیه ته د ټولو ته چې کوم دی مخکې وړاندې کړو. د جرګې د اعلامیه تر مخه پس مسۍ او مامون سیمه کې روان عملیات غیر ضروري بللی شوي او له حکومت ته د سمدستي بندولو غوښتنه شوې ده. په عملیاتو کې د عامو خلکو سره چلند د اندېښنې وړ دی او دا وضعیت دی باید بدل کړی شي. ګډونوالو د لویسم د پیښې په اړه د شفافو پلټنو غوښتنه کړې او ویلي دي چې د متاثره کورنۍ سره د ننواتې وشي. چې زمونږ د حکومت ته کم مطالبات دي د حکومت ته کم ډیمانډ دي د حکومت ته کم غواړو امن غواړو په هغه باندې به خبره کېږي. دغسې چې تهراګر چې دي کو طالبان ورته وی کو ټي پي ورته وی چې هغه باجوړ کې کمه زیاتیا کوي د هغو خلاف هغه به عموما موږ په هغه ایجنډا کې راوړو. اوس په نننۍ جرګه کې دا قاطع فیصله وشو څنګه چې ګلکریم خان ایسي ویلو د ننني تجاویزو په رڼا کې چې ورځني به کې به باجوړ امن کمیټي دغې تجاویزو ته تحریري شکل ورکړي او دا بالکل منګه یو داسې کوو چې هغه خلاصه یا هغه اخیرنی ټرننګ هغه اخیرني یو فیصله کن موړ دی دې ته به فیصله کن شکل ورکړي دا به ولیکي تحریر کې د هغې نه پس به مونږ د باجوړ امن جرګې یو پوره فل فلیج انشاءالله اجلاس راغواړو په دې هفته کې دننه انشاءالله هغه کې به مونږ د ټول قوم نه د باجوړ چې څومره ولس دی هغې نه به پرې مونږ دستخطونه الو نو دا به د ټول باجوړ یو تحریري موقف وي. جرګې د غیر ریاستي وسلوالو ډلو د ختمولو غوښتنه هم کړې او ویلي دي که دا مسله حل نشي د ولس اعتماد به اغیزمن شي. د جرګې په پای کې پریکړه شوې چې د راتلونکو ګامونو لپاره به نورې مشورې کیږي او که غوښتنې ونه منل شوې نو په اسلام آباد کې د احتجاج امکان هم شته. حسبان الله باجوړي، شال نیوز، باجوړ.